Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, نن به موږ وایو invertebrates. تاسو ته پته ده چې invertebrates څه ته وایي. vertebrates موږ ویلي هغه ځناور هغه animals چې بیک بون پکې هغې ته څه وایي vertebrates. او چې کوم animals کې بیک بون نه وي نو هغې ته به څه وایي، هغې ته به وایي invertebrates. نو ګوره these are vertebrates are animals without backbones. without backbones. څومره چې animals دي او هغې کې بیک بون نه وي هغه به څه وي، هغه به invertebrates وي. لکه اوس ګوره میجر ګروپس دي کې ګروپس کې ډیوایډ کړي دي. یو ته وایي sponges، بل ته وایي worms، بل ته وایي insects، snails and starfish. نو ګوره پیرنی دی موږ سره sponges. sponge شکل کې وي، دا سمندر لاندې وي. دوی موسټلی live in salt water. چې کوم ځای کې نمکینې اوبه لکه سمندر او هلته به دا څه کېږي موجود وي. simplest invertebrates دا ټول نه simplest invertebrates دی. لکه ډېر واړه دي، دې کې څه قسمونه نشته دی ډېر. صرف یو قسم دي sponges ورته وایي. filter food from the water او دا څه کوي خوراک څه نه راکاږي، د فلټر نه راکاږي. فلټر خوراک راکاږي د اوبو نه په فلټر ذریعه سره. دې کې وړې وړې سوري پورس پکې او هغې باندې خوراک راکاږي. their body is full of pores. دې چې کوم بوډي دی دا به ټول سوري سوري وي. بل دویم قسم دی worms، چینجي چې ته وایي. soft دا د دې فیچر څه دي، soft cylindrical tube like bodies. د دې چې کوم بوډي به وي هغه به cylindrical shape وي، لکه اوږده soft بوډي به وي، ټیوب شکل کې لکه پایپ غونته کې. او live in water or on land. دا په اوبو کې وي او په ځمکه باندې وي. اگزامپل لکه څنګه ارت وارم. تاسو به کتلي کله چې باران وشي باران نه بعد چینجي راوځي هغې ته څه وایي، هغې ته وایي ارت وارمز. نو یا سینډ وارمز یا اینډ لیچیز. دا اوبو کې وي، دا لیچیز ورته وایي. دا قسم په اوبو کې وي او په ځمکه باندې وي. دریم قسم دی انسیکټس، حشرات. دا ټول نه لارجسټ ګروپ اف انیمل دی. څومره چې موږ ګروپس ویل دي کې ټول نه لارجسټ ګروپ څه شی دی، انسیکټس دی. که ورټیبریټس کې او که انورټیبریټس کې ټول نه لارجسټ ګروپ دا چې دی څه شی دی، انسیکټس دی. found on land and water and in the air. دا چې دی په هوا کې موجود دي، په ځمکه موجود دي او په اوبو کې موجود دي. some insects have 6 legs and some have more than 6 legs. لکه اوس ځینې پکې شته چې د هغې شپږ پي او ځینې پکې داسې شته چې شپږ نه سوه پي. لکه ګور اګزامپل یې څه شی، لکه سکارپین د هغې شپږ پي او شریم شو یا سنټیفیډ شو. سنټیفیډ څه شی دی، تاسو به کتلي هغه څلوېښت او سل خپې چې هغې ته څه وایي، ته سنټیفیډز. نو سنټیفیډز د هغې څلوېښتو نه هم زیاتې خپې. ادر اگزامپل لکه اوس ګوره بټرفلای شو، انټ شو. دا په ځمکه باندې څه شی موجود دي موږ سره، میږی شو. په هوا کې څه موجود دي، بټرفلای شو، لیډي برډ شو. دا څه شی دي په هوا کې موجود دي. شریم موږ سره څه کې موجود دي، په اوبو کې موجود دي. نو دا په درې واړو ځایونو کې موږ سره موجود دي. فورث نمبر دی سنیلز. snails څه شی دی، snails have an external skeleton called the exoskeleton. تاسو به په ځمکه لیدلي داسې یو کور غونته کېږي، یو چینجی غونته کېږي، نو هغې ته څه وایي، ته وایي snails. دې ځان نه یو کور تاو کړی، هغه کور ته څه وایي، exoskeleton. water animals that have a central opening for taking in food. او دې کې په منځ کې یو ځای وي چې هغه کې هغه سورې وي او هغې باندې ځان ته څه دي، خوراک او اوبه ځان ته رالي. اگزامپل څه شي دي، by whales, clams, oysters, squids and octopuses. دا څه شي دي، دا اگزامپل دي د څه شي، د snails. بیا دی star fish. دې ته دا څه شي اخرنی دی، د څه شي دي، also known as sea stars. دا څه شي دي، د سمندر مونږ ورته وایو که نه ستوري، دا د سمندر ستوري دي. found in the deep ocean as well as shallow water. دا چې دی په اوبو کې، په ډیپ اوشن کې لاندې اوبو کې وي او ډېر ژور اوبو کې وي. دا have a central disc and 5 arms. او دې کې چې دی که نه سنټرل ډسک دی، مینس کې ځای دی او نور ته ګیر چاپېره څه شی دي، 5 خپې دي. تاسو به د بک کې تصویر وګورئ، د بک کې تصویر شته. دا وګوره سټار فش، د دې مینس کې ډسک دی او بیا چې دی 5 arms دی لکه سټارز غونته کې. دا زموږ نننی کلاس. آی میک شور تاسو ټول به پوه شوي. څه کوېسچن یې کمنټ کې کوی شئ کوېسچن. تھینک یو، الله حافظ.